السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو زه صدام حسین د SQTech چینل لري او زبردست تاسو سره مخاطب یم. ترونه دوستانو په دغه ویډیو کې تاسو ته درخوایم چې سره کوم کولای شو چې هر یو ژبه والا سره په هغه ژبه مونږه میسجان ورکول. البته چې مونږ به په هغه ژبه پوهیږو هم نه مونږ به کولای شو هغه سره میسج وکړو. مثال خبري یو څوک د په چینایي مونږ سره میسج کوي مونږ کولای شو چې په چینایي ور سره میسج وکړو چټینګ ور سره وکړو. دا دوستانو ډیر زبردست ټریک دی چې سره کم کیږي. دوستانو ویډیو تر پایه پورې مکمل وګورئ. ویډیو مسکیپ کوئ چې ته ویډیو مسکیپ کا به باندې نه پوهیږي. ترونه دوستانو راځي ویډیو باندې پیل کوم. ترونه دوستانو د دې لپاره چې موږ دغه ټریک عملی کو سره کم کیږي د دې لپاره چې شتارتیا د دې لپاره بلومړی ځل لپاره تاسو راشي ګوګل پلی سٹور ته چې کله راغلی دلته تاسو چې ولیکي دلته به ولیکي کیبورډ. تاسو ګورئ چې کوم مالیکل د په همدغه طریقه به ولیکي چې دغه کیبورډ دا یو کیبورډ دی. دا کیبورډ چې ګوګل کمپنۍ له خوا جوړ شوی دی ډیر زبردست. دغه کې پښتو، فارسی، انګلیسي، روسي هر ژبه په دې کې شته. تاسو کولای شئ ډیر مکمل کیبورډ دی او بل په دې کې خوبي دا چې دا ارتس ریزنی کیبورډونه فری دي چې موږ کله هغه انسټال کوو چې کله آنلاین چټینګ کوو هغه باندې ارتسونه راځي او موږ هغه په عذابوي. نو په دې کې ارتس نشته. ارتس فری کیبورډ دی او ډیر زبردست کیبورډ دی. دوستانو که چیرته د اوس ما انسټال دی ته ماته موږ ته انسټال راځي چې تاسو انسټال وي دا به ځان سره انسټال کړئ. همدغه آیکن ته او لوګو ته پام کوئ چې بل فیک دغه ډاونلوډ نه کړئ. دوستانو د دې لپاره چې کله اپډیټ نه و دا کیبورډ به ځان سره چک کړئ. خپل اپډیټ به چې اپډیټ نه دا ټریک په کار نه دی دا به ځان ته اپډیټ کړئ. نو دویم قدم کې وراشي چې چا سره تاسو په کومه ژبه میسجان کوئ. مثال خبرې زه یو چا سره چینایي میسجونه کوم یا ما ته چا یو میسج را لګړی دی تاسو ته وګورئ ما ته میسجونه را لګړي دي. دا میسج زه ورسره نه پوهېږم چې دا څه شی لیکلي دي. نو د دې لپاره زه څنګه کولی شم دغه میسج ځان ته ترجمه کړم چې د څه شی ما ته لیکلي دي. ډېره ساده او سمپل طریقه دوستانو. لومړی ځل لپاره تاسو وګورئ کله کیبورډ خلاص کړئ دلته به تاسو سره چې نه وي تاسو ګورئ دلته به چې کیبورډ سره چې ما ته کوم اپشنان راکوي چې چېرته دا نه اوسېږي نو سخته نه ده اسانه ده. دلته تشویش مه کوئ. درې ډاټ باندې به کلیک کړئ دلته وګورئ تاسو دا چې وي دا به تاسو سره دلته وي چې دلته و نو دیج نه وچې کوي او دا کوم آیکن چې تاسو درخوایم راکوي لومړی ځل لپاره تاسو کې دا غسی به وي تاسو سره به داش هغه اپشن ترانسلیټ اپشن نه وي. درې ډاټ باندې به کلیک کړئ دا ترانسلیټ ګورئ دا وچې کوي دا پورته کوي دغه ځای کې به خوشي کوي. هغه څخه وروسته اوس ګورئ مثال دغه میسج ماته لګل دا غواړم ځان ته ترجمه کوم. د دې لپاره به چې وکړم اول همدغه میسج ځان ته چک کوم کاپی کوم. کاپی باندې به کلیک کاپی چې کله واخیستله نو اوس راشي خپل کیبورډ ته. کیبورډ چې کله راغلی دا سو وګورئ دلته د ترانسلیټ چې دغه ګوګل جی چې ورکړی دی دغه باندې چې کړی دا ترانسلیټ دا به چې کړی تاسو دا به آن کې دلته تاسو دغه نه ښکارش لکه څنګه چې ښکاري دلته اتوماتیک انډونیزیایي خپل سلیکټ شوی دی. تاسو نه پوهېږئ دا کومه ژبه ده نو د دې لپاره تاسو چې وکړئ دلته ډیټیکټ لینګویج باندې به چې کړئ کلیک کړئ. تاسو دلته وګورئ دلته انډونیزیا سلیکټ دی. دوستانو د دې لپاره زه چې کوم دلته به زه ولیکم انډونیزیایي مثال د خبرې هغه انګلیسي ته به وړم دلته به زه ولیکم چې ولیکم دلته تاسو وګورئ دلته راغلی ډیټیکټ لینګویج. زه نه پوهېږم دا کومه ژبه کې ماته میسج کړی دی نو هغې لپاره به دا چې کې ډیټیکټ لینګویج کې چېرته پوهېږئ چې دا کومه ژبه دی نه چینایي ده ډایرکټ کولی شئ همدې شی استعمال کړئ هغه چاینا انتخاب کړئ نو دغه څه به کېږي اتومات هغه میسج پیسټ کړئ تاسو ته به نتیجه درکوي. او بل خوا چې تاسو کومې ژبې ته غواړئ چې دا ترجمه کړئ هماغه به ولیکئ. مثال زه غواړم دلته پښتو ته ماته ترجمه کړي هغه په دې نه پوهېږم چې دا کومه ژبه باندې ماته میسج کړی د دې لپاره به دلته چې کړئ هغه میسج به تاسو چې کړئ دلته به پیسټ کړئ. که تاسو دلته پیسټ کړئ تاسو وګورئ دوستانو هلته بره اتومات ډول باندې هلته به تاسو ته چې شي ترجمه به شي. ګورئ دوستانو کله چې دلته ما دلته کوم هغه چې ما پیسټ کړی او کاپي کړی دلته مې پیسټ کړی څوک د خپله ډیټیکټ لینګویج انتخاب کوئ دا انډونیژین دی او پښتو ته ما دغه کړی پښتو ته یې دغه کړی زه ستا سره مینه لرم. مثال دغه میسج تا ته کړی دی دغه یې معنا شوه. اوس که چېرته ته په هماغه ژبه کې ورته جواب ورکول غواړې خو اسانه ده هماغه ژبه کې ورته مثال بېرته په همغې ژبه کې ورته چې وکړه جواب ورکړه. دا سمپل ساده همدغه چې همدا میسج دی چې د بیا ورته لیکي خطر نه لیکي همدغه ورته بیرته کاپي کړه دلته به چې وکړي دا به کاپي کړي. دا چې کله ته کاپي کړي کاپي به کړي او دلته به کلیر کړي او دلته به ته چې وکړي یو کار به بل وکړي. دا به اوس دې خوا واړوي پښتو ته چې دا ستا پښتو ته شي دلته به دا پیسټ کړي او دلته صرف ورسره چې کوم ورسره لیکم زه هم سره مینه لرم. دا چې تاسو ګورئ دوستانو هغه خپله اتومات ډول هغې ژبې ته چې شو میسج کنورټ شو. هغه اوس چې سند باندې کلیک کوم هغه د چې کېږي هغه میسج د هماغې په ژبه کې هغې ته سند شو. هغه به ستاسو ملګری به حیران شي چې سره هم ماته دغه پوه شو زما دغه میسج باندې زما میسج بیرته سره هم جواب کړ. دا یو ډېر سمپل او ساده او ډېر زبردست ټریک دوستانو چې ما تاسو سره
سره شریک کړو. دوستانو که چیرته دغه ویډیو مو خوښه شوی وي، دغه ټریک مو خوښ شوی وي، زموږ ویډیو تاسو لایک کړئ او په آینده کې چې موږ ته سپورټ کوئ، چې په آینده کې موږ وګورو چې زموږ دوستان زموږ ویډیوګانې خوښوي، موږ په آینده کې نوې ویډیوګانې ډیر زر تاسو ته اپلوډ کوو، ډیر ګټور او ټیکنالوژي په اړه ویډیوګانې اپلوډ کوو. چې دوستانو تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړئ، زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ، خو کې د غزنګ نشان ووهئ چې په آینده کې زموږ نوې ویډیو تاسو ته د ټولو نه مخکې تاسو ته در ورسیږي. او چې پوښتنه لرئ کولی شئ د همدې ویډیو په کمنټ کې موږ ته پرېږدئ چې موږ تاسو ته جواب درکړو. زموږ په دعاګانو کې یاد ساتئ. بای بای. الله پامان.